دوه کاله وړاندې په همدې ورځ ازادي راډیو خپل درې همکاران په یو ځانمرګې برید کې له لاسه ورکړ. د کابل په شجدرک سیمه کې دغه برید داسې مهال وشو چې خبریالان د یو بل ځانمرګې برید خبري پوښښ ته ورغلي وو. برید کې د ازادي راډیو خبریالان سباون کاکړ او عبادالله حنانځای او دغه راز فرشته محرم دورانی چې غوښتل یې ازادي راډیو د ښځو پروګرام سره کار پیل کړي له شپږو نورو خبریالانو سره ووژل شو. هغه یو توره ورځ وه. موږ ټول تکان وخوړل خو متزلزله نه شو. موږ د خپلو وژل شوو خبریالانو لارې ته چې کره متوازنه او بې پرې اطلاع رسونه وو دوام ورکوو. ازادي راډیو د 12 ساعته راډیوي خبرونو او ټولنیزو شبکو له لارې خپلو اوریدونکو ته د آزادو بحثونو او نظر و شریکولو زمینه برابروي. سباون ویډیو ژورنالیست و. هغه به نن ډېر خوشحالېدو چې لیدل په تیرو 12 میاشتو کې د ازادۍ راډیو پر فیسبوک خپره شوې ویډیوګانې 30 میلیون ځله کتل شوي دي. عبادالله حنانځي د زهرو کاروان خپرونې ته کار کوو. د دې خپرونې هدف د نشه یي توکو په وړاندې مبارزه او د نشه یي توکو د زیانونو په اړه خلکو ته عامه پوهاوی دی. ازادۍ راډیو د دغه پروژې د پراختیا په ډیجیټلي چوکاټ کار کوي. محرم دورانی نن له موږ سره نشته، خو ازادۍ راډیو د ښځو په اړه خپل پروګرامونه 3 ساعته زیات کړ. دورانی هم همدا غوښتنه درلوده. موږ ولوېدو خو له پخوا پیاوړې بېرته راپاسېدو. موږ به تل د خپلو تللو خبریالانو د ارمانونو پوره کولو لپاره د بیان د ازادۍ او کره معلوماتو د رسولو په برخه کې خپل هڅو ته دوام ورکوو.